زمونږ د مشرتابه د دغه حکم څوک اطاعت نه کوي دا والله کله معنی بیا ښه ورځ وګوري. د کلدارو کاروونکو ته د طالب والي خبرداری وایي که چا روزګان کې کلدارې وکارولې پرته له محاکمې ختموم نورې له خپلې خولې واورئ او چینل سبسکرایب کړئ. بالخصوص دا تاسو د مرکز مربوط خلک یاست د ترینکوټ دا د رئیس الوزرا حکم ده دا د مشرتابه حکم ده دا زمونږ دپاره ډېر لوی بېغیرتوب ده ډېره لویه دوسي ده چې موږ یې کوو. موږ د 15 میاشتې لګیا یاستو څو ځلې تیزي ورسره وکړه بیا نرمي د خلکو سره وکړه نن دغسې وایم او دا شیخ صاحب ناسته د محاکمې والا هر څوک مې چې په دغه جرم د پسې دې نه کېږي په الله مې د قسم د محکمې له حکم نه بغیر په بشي بیا زه خلاص نه کړم. هر څوک مې په دې جرم چې بیا مرتکب ګیر کړ که سراب ده که تاجر ده که ګنج والا ده که دکاندار ده که بانک هر څوک چې داسې دلته پردی سکه راوړي او دلته یې بیا په دې ځای کې رااچ کوي او زموږ د امارت دا حکم څوک له پښو لاندې کوي زموږ د مشرتابه د دغه حکم څوک اطاعت نه کوي دا والله کله معنی بیا ښه ورځ وګوري. دا به ګوره تاسو ته وایم قدرمندو ټول د دغه بازار خلک یاستئ د دغه خپلو خلکو اصلاح مه وکئ. په سلو کې چې 1% زه څوک ګیر کړم د موږ ټول ارګانونه سیمې ته وجي استخبارات مې مکلف دي قومندانۍ مې مکلف ده د لواء کشف مې مکلف ده چې یو پټ به تاسو پیدا کوئ چې هغه سودا په پردۍ سکه باندې وکړي یا یې راواخلي یا یې خرڅه کړي هغه به ماته بیا راځي چې بیا د چا ګیله نه وي. علماو تاسو ته وایو دغه خلکو د خپل علمي منبر له لارې نه دغه خبره ورته وکړئ. دا زما د یاد دې وي چې د طالبانو راتګ سره پر ډیورنډ کرښه پراته ولایتونو کې یو ځل بیا په کلدارو راکړه ورکړه ډیره شوې ده. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.